د امریکا غک ژورنالیستانو، نورو خبریالانو او د بشري حقوقو ډلو د کیف خارت نشدې د بوچا ناحیې ته ورغلی او ټول هغه وضعیت یې ثبت کړی چې د روسي قواو تر وتلو وروسته لاستړلي مړي پراته وو. د ملکي خلکو په ښځو جنسي تیری شوي او جسدونه یې سوځېدلي موندل شوي چې ماشومان هم پکې شامل دي. د بوچا خارګوټي ته لتلو وروسته د اوکراین جمهور رئیس زیلنسکی د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته د سیشن به پورې خبرې وکړي او ویل د روسانو جنایتونه په نورو سیمو کې هم معلوم شوي او د عاملینو د مجازات غوښتنه وکړه. اوس نو نړۍ کولی شي وګوري چې روسي ځواکونو د بوچا د اشغال په وخت کې هلته څه کړي دي، خو نړۍ باید زموږ د هیواد په نورو سیمو کې هم د هغوی کړنې وګوري چې څه کارونه یې کړي دي. جغرافیا به توپیر ولري، خو ظلمونه یې یو شان دي، جنایتونه یې یو شان دي، حتمی باید حساب وشي. د امریکا غک یو خاص خبریال د بوچا ناحیې د هغو اوسیدونکو سره غږېدلی چې د اشغال ژوندي پاتې شوي دي. په دوی کې یوه ښځه هم ده. زما ګاونډی دلته ښخ شوی دی. مونږ د یو بل سره دیول شریک ګاونډیان یو. روسي عسکرو ویل دوی ته امر شوی ځکه د دوی په پوستې باندې کوم ځای کې حمله شوې وه. دوی داسې انګېرله چې ګواکې زموږ لخوا پرې برید شوی، په همدې خاطر یې په مونږ باندې ډزې کولې. دوی همداسې ویلي، زموږ په بلاک کې په دوه نفرو ډزې وکړې. یو تن چې زخمي و هغه یې د مخه په کیف کې روغتون ته وړی و او بل یې د ویشتلو سره مړ شو. د ملکی خلکو د وژلو د قضیو یو ارزون کې امریکا غک ته ویل د وژنو د عیني شاهدانو په وینا چې روسانو ورته ویلي دوی ته امر شوی چې ګاونډیان یې ووژني ډیر مشخص ثبوت دی. دغه ارزون کې ویل حتی که وژل شوي کسانو په جنگ کې هم نیول شوي اوسي، وژنه یې جنګي جنایت دی. خو داسې ښکاري که ټول نه وي نو اکثریت ملکي خلکو، او په حقیقت کې په عمدي ډول د ملکي خلکو وژل د جګړې د قوانینو ضد عمل دی، او هر هغه عسکر یا بل کس چې د قوماندې مسؤلیت درلود په دې قضیه کې د محاکمې وړ دی. داونیز امریکا غږ ته ویل د جنګي جرمونو په تور د هغو مرتکبو کسانو محاکمه به ډېره ګرانوي که په روسیه کې اوسېږي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن چې د سیشن بې په ورځې بروکسل ته روانېدو ویویل په بوچا خارګوټي کې د ملکي خلکو وژنه عمدي شوې ده. کوم څه چې موږ په بوچا کې ولیدل د یوې یاغي ډلې تصادفي عمل نه دی، دا د وژنو، شکنجو، جنسي تیریو او ظلم کولو عمدي اقدامات دي. راپورونه د اعتبار له کچې هم پورته دي او شواهد د نړۍ په مخ کې پراته دي. بلینکن ویل امریکا د نورو سره په ګډه هڅه کوي ټول شواهد راغون کی ترڅو د اوکراین د لوی څارنوال او د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو د شورا سره مرسته وکړي چې د جنگي جرمونو هر امکان وڅېړي. روسیه وی په بوچا خارګوټي کې د ظلمونو راپورونه د عیني شاهدانو لخوا نه دي تایید شوی.